داسی پا جار جار چه زما حلال ولی غختل داسی پا جار جار چه زما حلال ولی غختل جانانو خیارو ده حالاتو بدل ولی غختل ستا پا محپل که ده هر چا پا خلخندا خوروا ستا پا محپل که ده هر چا پا خلخندا خوروا خو زما زړو چې په چغو جړې دلې غختل هغه چې نن قتل په غور آینه کې ځان تا هغه چې نن قتل په غور آینه کې ځان تا خکاری زما د جنون راز معلومه ولې غختل هر خبره کې نوم د جانان ولې اخیست هر خبره کې نوم د جانان ولې اخیست دا سړی څوک و چې زما زارولې غوښتل په چوپه خوله چې اور بل کړو تار په تار پوه شوم په چوپه خوله چې اور بل کړو تار په تار پوه شوم لکه زما د ګریوانه راټولولې غوښتل چې رقیب هم زموږ په حال باندې جړا کوله چې رقیب هم زموږ په حال باندې جړا کوله بیا داسې څوک و چې زموږ جدا کولې غوښتل چه رقیب هم زمونگ پا حال بانده جڑا کولا بیا داس سوکو چه زمونگ جدا کولی غختل لخنداش نشو ویلی دا حق پاگل منصور ده لخنداش نشو ویلی دا حق پاگل منصور ده خپلا نامه چه بپ ما پوری تڑلی غختل ستا پا محفل که ده هر چا پا خلخندا خوراوا خو زما زړو چه پا چغو جڑی دلی غختل چوپ خوله چې اور بل کړو تار په تار پوه شوم لکه زما د ګریوانه راټولولې غوښتل